بسم الله الرحمن الرحیم. دینه مخکې مونږ ټرانزینټ اسچمیک اټیک ویلی سی شو. په هغې کې داسې چل کېدو که نه کم آرټریز چې به برین ته بلډ وو نو په هغې کې به ټمپرري بلاکیج رالی او د هغې ټمپرري بلاکیج د وجې به برین چې کم فنکشن و هغه به ډسرپټ شو نو زمونږ مختلف قسمه سمپټمز ساین اینډ سمپټمز به مونږ کې ښکاره شو هغې اټیک ته مونږ ویل ټرانزینټ اسچمیک اټیک. دا به کله کېدو چې کله به بلډ سپلای کمه شوه برین ته یا به مکمل سټاپ شو لږ ساعت دپاره سی شو. اوس کو چېرته پرمننټ دا کار وشو نو بیا به هغې ته مونږ وایو سټروک به ورته وایو سی شو برین اټیک به ورته وایو. اوس دوی دلته دا خبره کوي سټروک چې کوم دا ساینډروم دی. ساینډروم څه ته وایي؟ کلیکشن اف ساین اینډ سمپټمز سی شو دې ته مونږ ساینډروم وایو. ریپرزینټ ا ګروپ اف ډیزیزز اف اکیوټ فوکل نیورولوژیک لکه زمونږ برین کې چې کوم دی یو خاص دی یو اکیوټ فوکل دی مطلب یو خاص پارټ چې کوم دی هغې ته بلډ سپلای شي هغه کمه شي او هغه نیوران چې کوم دی هغه ډیمیج شي خپل کار نه کوي. ولې نه کوي؟ ویسکولر ډس آرډر وي. ویسکولر ډس آرډر دې ته وایي که نه د آرټ لکه ویزل د وایي چې کوم ډس آرډر مطلب بلډ سپلای ورته نه کېږي صحیح شو. یا پکې ایتیروسکلیروسس شوی دی پیټس جمع شوي دي آرټري کې بلډ سپلای ورته نه کېږي صحیح شو. نو دې د وجې بیا څه چلو کې برین ټیشو چې هغه انجري شي بیا برین صحیح کار نه کوي. بله خبره دا ده که نه سټروک هله کېږي که نه چې کله برین څه شي دا ډیمیج شي صحیح شو. د برین یو پارټ ډیمیج شي نو بیا هغه پارټ چې کوم دی هغه خپل فنکشن نه کوي چې نه کوي دې ته بیا موږ وایو سټروک وشو. یاد به ساتي سټروک ته چې کوم دی نور نیمز هم وایي سیریبرو ویسکولر اکسیډنټ وروسته به راځي صحیح شو. سی وي ای ورته وایي یا ورته برین اټیک وایي یا ورته اپوپلیکسي هم وایي صحیح شو. بله خبره دا هله کېږي که نه چې کله نارمل سپلای د بلډ چې کوم دی هغه برین ته نه کېږي ډسرپټ شي که نه نو د هغې د وجې چې کوم دی په سنټرل نروس سیسټم کې څه راشي ابنارملیټیز راشي. نارمل بلډ چې کوم دی نځي برین ته نو برین نیوران هغه خپل کار نه کوي نو چې نه کوي که نه دغې ابنارملیټیز ته مونږ بیا وایو سټروک وایو صحیح شو که نه. نو دا چې کوم دی د یو بل ډیفینیشن شو. بله خبره دا ده وایي دا ډیمیج چې یادې کنه دا پرمننټ وي زیاتره سي دا پرمننټ وي کاز بای ایدر بلاکیج یا د بلاکیج د وجې کې یا دغلته ویزل چې کوم دی هغه رپچر شي بلیډینګ ته وشي صحیح شو. نو څه کېږي بلډ سپلای چې کوم دی هغه برین ته نه کېږي نو چې نه کېږي نو دې ته موږ وایو سټروک ورته وایو صحیح ده. نیکسټ سلایډ ته اوس راځو. نیکسټ سلایډ کې دا خبره کړې که نه چې د سټروک چې کوم ډیفینیشن دی هغې کړی دی صحیح شو. سټروک ډیفینیشن چې کوم دی هغه مونږ وویل صحیح شو چې کله څه وشي سی وي ای ورته مونږ وایو که نه سیریبرو ویسکولر اکسیډنټ صحیح شو. چې کله ویسکولر لیژن وشي ویسکولر لیژن دې ته وایي که نه چې ویزل انجري شي ویزل انجري شي او یو ځای چې کوم دی په برین کې هغې ته بلډ سپلای نه کېږي نو هغه ځای به څه کړي هغې کې به نیورولوجیکل ډیفیکټ کړي مطلب نیوران به ډیټ کېږي صحیح چې نیوران ډیټ وشي دې ته بیا موږ وایو سټروک ورته وایو صحیح شو. اټ از یوزولي ریپډ آنسیټ ډېر زر کېږي صحیح شو. دا ډېر لږ ټایم کې چې کوم دی دا زر کېږي او ډیفینیشن لیس لانګر دین 24 آور نه چې کوم دی ډېر ټایم دا اخلي صحیح شو. اف د پیشنټ سروایوز کو چېرته پیشنټ چېرته ژوندی و که نه نو دا 24 آور نه چې کوم دی ډېر ټایم اخلي. 24 آور کې دننه کو ټیک کېدو که نه نو دا بیا چې کوم دی دا بیا سټروک نه دا بیا یو اټیک دی ټرانزینټ اسچمیک اټیک کې به یې موږ واخلو صحیح شو. دا به هغې کې وایو او دا چې کوم دی که نه دې کې څه چل کېږي ویکنیس راځي څه راځي ویکنیس پرمننټ یا راشي یا چې کوم دی ټرانزي یا چې کوم دی ټمپرري راشي. ټرانزینټ مطلب ټمپرري راځي. لیمز ون سایډ یو طرف چې کوم دی مکمل ویک شي صحیح شو. او دویمه خبره پکې دا چې بیا خبرې نشي کولی صحیح شو. سپیچ کې چې کوم دی ډسټربنس راځي یا چې کوم دی مکمل خبرې نشي کولی نو په سټروک کې چې کوم دی دا د ساین اینډ سمپټمز وي. اوس موږ سره چې کوم دی ریسک فیکټرز دي. ریسک فیکټر کې چې کوم دی موږ سره دي نان موډیفیبل او موډیفیبل دي او پیتولوژیکل کنډیشنز دي. نان موډیفیبل داسې فیکټرز دي که نه چې دا موږ موډیفای کولی نه شو دې کې موږ چینج نه شو راوستی بس دا دي صحیح شو که نه دې کې چینج نه راځي. لکه 6 اوس چې کوم دی مین کې چې کوم دی زیاتر سټروک کېږي د چا د ومن نه صحیح شو. دا اوس نه شي چینج کولی. او ریس څه هسپانیک چې کوم خلک دي لیټینو چې کوم دي امریکنز چې کوم دي که نه نو په دوی کې دا چې کوم دی کېږي او د چا ایج چې 55 نه سیوا شي که نه دوی ته سټروک کېږي نو دا اوس ته چینج کولی نه شي. یا فیملی هسټري و د چا ټرانزینټ اسچمیک اټیک چېرته په فیملی کې چې کوم دی دا کامن یا سټروک کامن دا اوس ته نه شي چینج کولی دا فیملی هسټري ده. بل دی موډیفیبل. موډیفیبل دې ته وایي که نه لکه اوس لایف سټایل کې ته چینج راوستی شي صحیح شو. دې د وجې سټروک کمېدی شي. سموکینګ مه کوه سټروک کمېدی شي. کرونیک الکوهل مسکه چې کوم دی دې سره چې کوم دی سټروک کمېدی شي. اوبیسټي چې کوم دی ته کمولی شي ختمولی شي صحیح شو. فیټي ډایټ چې کوم دی دا مه کوه دې سره چې کوم دی کمیږي. او ډرګ ابیوز مطلب چې ډرګ
غلط یوز مه کوه ټیک ده. نو دې سره سټروک کمېدی شي. اوس پیتولوژیک کنډیشن کوم دی لکه کوم ډیزیز د وجې لکه اوس هایپرټینشن چې چا دی که نه نو هغه ته چې کوم دی سټروک ډېر کېږي. ډایبټیز ملیټس والے ته کوم دی هغه ته هم کېږي. کارډیک ډیزیز چې چا دی که نو ده ته سټروک خطر ډېر زیات. یا هایپر کاګو لیبیلیټي. هایپر کاګو لیبیلیټي دې ته وایي که نه چې کله بلډ سیل چې کوم دی ریډ بلډ سیل دا ډېر پیدا کېږي او کاګولیشن ډېر کېږي. نو چې په بلډ کې کاګولیشن ډېر کېږي نو کلاټس به ډېر جوړېږي نو بیا سټروک خطر ډېر. بله خبره سیکل سیل ډیزیز چې کوم صحیح شو د ریډ بلډ سیل والے چې کوم ډیزیز نو اکسیجن نه وړي او کلاټ جوړېږي. مختلف ځای کې دا کلاټ جوړېږي. پولیسایتیمیا د مطلب چې بلډ سیل چې کوم دی هغه ډېر زیات سیوا شي. ډېر زیات سیوا شي نو کلاټس فارمیشن چې کوم دی بیا ډېر کېږي. نو دا چې کوم د ریسک فیکټرز د چا د سټروک. اوس دا کم ریسک فیکټر چې مونږ وویل که نه موډیفایبل نان موډیفایبل او پیتولوژیک کنډیشن چې مونږ کوم وی که نه نو په هغې کې چې کوم دی کوم مین ریسک فیکټرز نو هغې ځان له ویلي صحیح شو. نو دا مکمل چې کوم دی دا مکمل رټه ده او ریډینګ دی صحیح شو. څنګه ریډینګ دی؟ اوس های بلډ پریشر چې کوم دی د چا چې څوک چې هایپرټینسیو وي که نه نو هغه ته د سټروک خطر ډېر وي. ولې ورته ډېر وي؟ هایپرټینشن چې کوم دی های بلډ پریشر ویزل چې کوم دی هغه ویک کوي صحیح شو. چې ویک کوي نو نیرو کوي صحیح شو. نو ایتھیروسکلیروسس په هغې کې ډېر کېږي. نو چې کېږي پکې آرټریز به بندېږي. نو چې بندېږي نو سټروک خطرې ډېرې زیاتې وي صحیح شو. بلډ سپلای به چې کوم دی هغه آرټریز بیا صحیح نشي کولی. دې د وجې چې کوم دی های بلډ پریشر دا ریسک فیکټر. نو ا میجر ریسک فیکټر کامن ټو بوث کورونري هارت ډیزیز اینډ سټروک. نو د دې د وجې کورونري هارت ډیزیز هم کېږي او سټروک هم کېږي. های بلډ پریشر از پریزنٹ 50 to 70% سټروک کیسز. 50 to 70% کیسز دي د سټروک د دې د وجې صحیح شو. ډیپینډینګ پرایمرلی آن د ټایپ اف سټروک. دوه ټایپس اسچیمیک دی او هیموریجیک دی صحیح شو. د لانګ ټرم افیکټس اف د انکریز pressure damage the wall of the arteries. wall damage کوي صحیح شو. making them more vulnerable to thickening and narrowing. atherosclerosis کیږي او رپچر کیږي. رپچر کوي هم دله صحیح شو. های بلډ پریشر ته arteries رپچر کولی هم شي نو هیموریجیک سټروک هم کیدی شي ټیک ده. بل خبره ده د هارت ډیزیز. اوس چې چاته هارت ډیزیز وي که نه نو هارت ډیزیز د وایي چې کوم دی کلاټ جوړېږي. چې کلاټ جوړېږي دا کلاټ چې کوم دی دا بیا ځي ټرانسفر کېږي برین ته ځي ایمبولس ورته مونږ وایو صحیح شو. نو هلته چې کوم دی دا بیا ونښلي یو ځای چې ونښلي نو بلډ سپلای هغه پارټ ته کمه شي. چې کمه شي نو بیا مونږ وایو سټروک وشو صحیح شو. نو د دې خطر ډېره ده. دا هم یو ریسک فیکټر دی د دې د وایي چې کوم دی سټروک کېږي. نو وایي اټ از ا سټرانګ ریسک فیکټر فار د اسچیمیک سټروک. اسچیمیک سټروک دې ته وایي که نه چې آرټریز بلاک شي او اخوا بلډ نه پرېږدي ورته صحیح شو. دې ته اسچیمیک وایي. او چې کله رپچر شي نو هغې ته بیا مونږ وایو هیموریجیک سټروک. Damage to the heart may make it more likely that clot will form within the heart. heart کې clot جوړ شو. These clot can break loose and travel to the brain او brain ته لاړ شي او دې ته بیا موږ څه وایو کارډیو ایمبولیک سټروک ورته وایو. کارډیو ایمبولیک سټروک به څه ته وایي چې کله په هارت کې کلاټ جوړ شو دا کلاټ چې کوم دی برین ته ټرانسفر شو هلته سټروک وکړو نو دې ته مونږ وایو کارډیو ایمبولیک سټروک به ورته وایو. پیشنټ with the evidence of coronary artery diseases. اوس چاته چې کوم دی دا د مسلې ګوره کورونري آرټري ډیزیز ورته یو د کنجسټیو هارت فیلیر وي صحیح شو. کنجسټیو هارت فیلیر مطلب چې کوم والز وي هغه کنجسشن شوي داسې نیرو شوي صحیح شو. او لیفټ وینټریکل هایپرټروپي شوي. لیفټ وینټریکل چې کوم دی هغې انلارج شوي وي غټ شوي وي صحیح شو د هارت والا. یا ډیزیز اف دی هارت وال د وال والا چې کوم ډیزیز دی ایریتمیازز چې کوم صحیح شو مطلب ارریګولر ریدم چې کوم د هارت صحیح شو. مونږ سپیشلی atrial fibrillation ته fibrillation وایي irregular rhythm abnormal rhythm چې کوم صحیح شو د هارت وال have a several fold increase in the risk of stroke. نو دا داسې ځونه چې کوم دي که نه دا د سټروک د پاره چې کوم دی یو ریسک فیکټر دی. دا ټول د هارت ډیزیز دی او دا ریسک فیکټر دی د چا لپاره سټروک لپاره. نیکسټ مونږ سره چې کوم دی سلایډ کې ورکړی که نه ورکړی دی سموکینګ. نو سموکینګ هم چې کوم دی یو ریسک فیکټر دی صحیح شو. سموکینګ چې کوم دی دا څه سیوا کوي ایتھیروسکلیروسس سیوا کوي. ایتھیروسکلیروسس چې کوم دی فیټي ډیپوزټ وي ایتھیروماز ورته وایي صحیح شو. دا راشي که نه ایتھیروسکلیروسس څنګه کېږي فیټي سبسټانس راشي او په آرټریز کې چې کوم دی ځای په ځای چې کوم دی انخلي چې انخلي نو هغه ځای چې کوم دی بند کې بلاکیج راولي چې بلاکیج راولي نو بیا بلډ نه ځي نو بیا اسچیمیک سټروک کېږي صحیح شو. او دا چې کوم دی فیسیلیټیټ کوي څوک د ایتھیروسکلیروسس دا سموکینګ. نو سموکینګ چې کوم دی خطرناک شي دی دا ریسک فیکټر دی چا د سټروک inside the arterial wall and appears to be independent risk factor for stroke صحیح شو. یو independent risk factor دی دا صحیح شو کنه سټروک د پاره.
that result from the clot او د clot نه جوړي clot جوړ شي دا کېدو چې دا stroke کیږي. It also seems a risk for the stroke that result from the cerebral hemorrhage. cerebral hemorrhage هم کیږي صحیح شو کنه دا clot هلته لاړ شي او پریشر ډېر څه واشي نو ایسته hemorrhage وشي bleeding وشي چې bleeding وشي نو بیا به ته مونږ وایو بیا ورته هغې ته بیا مونږ وایو hemorrhagic stroke ورته وایو. نیکسٹ مونږ سره ډایبیټیز چې کوم دی کنه ډایبیټیز چې کوم دی دا څه فیسیلیټیټ کوي ایتھیروسکلیروسس او ایتھیروسکلیروسس چې کوم دی کلاټ جوړوي چې کوم شي کلاټ جوړوي هغه چې کوم دی څه کوي سټروک کاز کوي صحیح شو. نو پیپل with the diabetes are at greater risk for stroke just as they are for heart disease because it facilitates atherosclerosis. دا atherosclerosis سیوا کوي ډایبیټیز صحیح شو. بیا د کولیسټرول نو کولیسټرول خو ډېر خطرناک شي دی. کولیسټرول چې کوم دی جمع کیږي په بلډ کې او ایتھیروسکلیروسس کوي وین چې کوم وین شو یا چې کوم دی آرټریز چې کوم دی دا بندي چې بلاک کیږي نو بلډ سپلای نه کیږي نو چې نه کیږي بیا اسچیمیک سټروک کیږي ٹھیک شو. نو studies have found that a link between the high lipid levels blood lipid level and atherosclerosis and the cerebral artery کې چې کوم دی کولیسټرول جمع کیږي او بلاک کوي. but it is still unclear whether high cholesterol level significantly increase stroke risk صحیح شو. نو stroke risk چې کوم دی دا نورم سیوا کوي کولیسټرول. نیکسٹ مونږ سره چې کوم دی کنه اوبیسیټي دا اینڈ inactivity دی. اوبیسیټي او inactivity دا مطلب دی کنه اوبیسیټي چې کله یې کنه نو مطلب دا یو risk factor دی هارت ډیزیز چې کوم دی دا د دې د وجې هارت ډیزیز راځي او هارت ډیزیز چې کوم دی هغه بیا سټروک کاز کولی شي. او سیډنټري لایف سټایل چې په ځای ناست شو ډکې راډکې نو بس خوراک کوي او په ځای ناست ته سیډنټري لایف سټایل وایي شي نو دوی چې کوم دی کنه دوی ته سټروک ډېر زیاتې خطرې وي. primarily because they increase the risk of high blood pressure. د دې وجې high blood pressure سیوا کېږي obesity او sedentary lifestyle او heart disease ورته راځي diabetes ورته راځي د دې دواړو د وجې صحیح شو. او چې دا ورته راشي نو بیا ورته خامخا سټروک کېږي. اورل کنټراسپټیو چې کوم دي کنه اورل کنټراسپټیو کې چې کوم لکه زه به وایم کنه ایسټروجن به وایم نو ایسټروجن چې کوم دی هغه بلډ کلاټینګ کوي. ایسټروجن چې کله ته واخلې کنه هغه څه کوي بلډ کلاټینګ چې بلډ دی کلاټ شو نو خامخا به چې کوم دی بیا بلډ سپلای چې کوم دی هلته برین ته صحیح نه کېږي نو کلاټ پکې روان دی امبولس روان دی ولته ونښتو نو مسلې به جوړېږي. سټروک چې کوم دی سټروک دپاره یو خطرناک چیز دی. نیکسٹ دی موږ سره کنه هسټري اف ټرانزینټ اسچیمیک اټیک. چېرته مخکې چاته ټرانزینټ اسچیمیک اټیک شوی نو دا چې کوم دی دا مکمل په خطره کې دی مکمل په خطره کې دته به سټروک کېږي ځکه دته هغه ساین اینډ سیمټم شته هغه کلاټ جوړ شوی دی بس لږ پاتې بس مکمل بلاک شو نو سټروک به ورته شوی صحیح شو. studies have found these mini stroke transient ischemic attack ته مونږ mini stroke هم ویلو صحیح شو may be the most reliable warning of imminent full stroke به ورته کېږي را روان دی دا یو قسم وارننګ دی. anyone who had transient ischemic attack should do whatever possible چې سم کېدی شي هغه دی وکړي انټرونشن دی زر وکړي او د ریسک فیکټر چې کوم دی دا یې کم کړي ګینې په ده باندې سټروک را روان دی. نیکسٹ مونږ سره چې کوم ریسک فیکټر دی هغه دی هیریډیټي دی او فیملی هسټري دی. نو دا خو سمپل خبره ده که نه چې څه چې کوم دی د سټروک چې کوم دی فیملی هسټري هم وي صحیح شو که نه نو چې چا فیملی هسټري وي نو هغه ته چې کوم دی سټروک کېدی شي. بله خبره دا ده چې انهیریټډ هم وي صحیح شو مور او پلار نه چې کوم دی بچو ته ټرانسفر کېږي انهیریټډ هم وي. او بله خبره پکې دا ده چې فیملی لایف سټایل دی چې دوی خوراکونه څنګه کوي ایکسرسایز کوي که نو په دې باندې دا ډیپینډ کوي سټروک راتلل صحیح شو. نو ریسک فیکټر چې دا دي او ایج هم ډیپینډ کوي. اوس لکه څومره ایج سیوا کېږي نو د سټروک چې کوم دی نو زمونږ چې کوم آرټریز دی هغه کمزوري کېږي نو په هغې کې کلاټ جوړېدل اسانېږي نو چې کلاټ جوړېدل اسانېږي نو بلډ سپلای صحیح نشي کولی چې نشي کولی نو سټروک خطرې ډېر زیاتې وي. اوس د 55 نه واله که نه چې 55 نه چې بره کېږي که نه نو د ده چې کوم دی د هر یو کال سره د سټروک چې کوم چانسز دی هغه ډبل کېږي صحیح شو. ایچ ایئر چې کوم دی اباؤټ 1% پیپل چې کوم دی که نه د 65 نه واله ته 74 پورې صحیح شو ایج چې د چا دی که نه دوی ته چې کوم دی سټروک کېږي. او 5 نه 8% هغه کسان که نه چې دوی ته مخکې نه ټرانزینټ اسچیمیک اټیک شوی دی نو هغوی ته چې کوم دی هغوی ته سټروک کېږي صحیح شو که نه دا خبرې پکې صرف لیکلي. نیکسٹ دی وایي ان ارلی سټروک څه دی بیکاز د سیم فیکټر دیٹ کاز د فرست سټروک اولنی سټروک چې چاته راغلی که نو دته دا را روان سټروک ډېر په اسانه به کېږي چانسز یې ډېر دي چې وشي ورته صحیح سبسیکوینټ ون ورته وایي. د ریسک اف سټروک for someone who has already had one is increased. نو چاته مخکې نه شوی دی نو هغه را روان ورته چې کوم دی اسم نه دی نو را روان ورته هر ټایم کېدی شي ډېره زیاته خطره ده ورته.
نیکسټ چې کوم سلایډ کې ورکړي دي که نه نو موږ به څه کوو نور چې کوم ریسپیکټرز دي کارډیک برویډ به ولګورو. کارډیک برویډ دې ته وایي که نه چې زمونږ دا کم آرټیز به وګوري که نه په سټیتوسکوپ باندې وګوري چې کوم د دې ساوند دی ابنارمل ساوند دی صحیح شو او دا ولې کېږي ټربولینټ فلو پکې سټارټ شي مخامخ د کلارټي نو چې دا بلډ په داسې ورځي نو دا واپس په شا راځي چې په شا راځي ته موږ وایو ټربولینټ فلو پکې کېږي صحیح شو. نو دې ټربولینټ فلو چې کوم دی دې د وجې څه کېږي کارډیک برویډ چې کله راشي دا ساوند پکې راشي نو موږ به وایو چې دته اوس خطره ده صحیح شو دته د سټروک خطره. نو ا برویډ از ا نایس میډ بای د ټربولینټ فلو اف د بلډ ویزل that usually can be heard only with a stethoscope. Stethoscope باندې ورسي the most common cause of narrowing of an artery because of the atherosclerosis. څه چلی شوي atherosclerosis شوي ویزل بند شوي نو په دې باندې بلډ ورځي واپس په شا راځي نو دې ته ټربولینټ فلو وایي. Bruits tend to occur in the large arteries of the body. The bruit چې کوم دی په large arteries کې کېږي including carotid artery. اوس زموږ په دې neck کې چې دا کوم carotid artery ده که نه په دې کې چې کوم دی د bruit پته لګي صحیح شو. even in a patient without other symptoms کو چېرته نور سیمټمز رام نه لري که نه کیروټیډ سټینوسس ورته چېرته کیروټیډ نیرو شوی صحیح شو کیروټ آرټي نیرو شوی یا کیروټیډ برویډس ورته صحیح شو نو دا چې کوم دی دا یو قسم ډیر زیات یو غټ ریسک دی صحیح شو چې سټروک درته کېږي ریټ اف 5% ایچ ایئر دا چې کوم دی ریټ د دې سره چې کوم دی هم سیوا کېږي صحیح شو 5% چې کوم دی هر کال چې کوم دی 5% د دې سیزونو د وجې سټروک دا کېږي مطلب دا چې کوم دی یو ریسپیکټر دی کیروټیډ برویډ دې سره چې کوم دی مونږ ته پته لګي چې کو چېرته کیروټیډ برویډ نو دته به چې کوم دی سټروک خطر ډېر وي. ادر ریسپیکټر چې دي ادر ریسپیکټر ورکړي که نه هیماټوکرایټ لیول سیوای شي مطلب په بلډ کې د آر بی سی لیول چې کوم دی ډېر زیات سیوای شي نو کلاټ جوړېدل خطرناک شي. جیوګرافیکل لوکیشن لکه ساوث ایسټرن یونایټډ سټیټ وایي چې کوم خلک دي که نه هغوی ته کله نه کله وایي سټروک بیلټ ورته وایي هلته چې کوم دی سټروک ډېر زیات دی صحیح شو نو لوکیشن بیس باندې. او لوور سوشیو اکنامک سټیټس دي ته وایي که نه چې انکم یې کم دی یا چې کوم دی نور لیوینګ والا چې کوم سیزونه دي هغه هر څه د دوی کم دي صحیح شو دې خلکو ته هم چې کوم دی سټروک کېدی شي. یا یوز اف کوکین او امپیټاماینز دا داسې میډیسن دي که نه داسې ډرګز دي که نه چې دا زمونږ باډي چې کوم دا سټیمولیټ کوي څنګه سټیمولیټ کوي زموږ ویزل نیرو کوي چې نیرو کوي نو بلډ سپلای بیا برین ته صحیح نه کېږي دې د وجې چې کوم دی خطرناک دي. های الکوهل کنزمپشن او الکوهل هم دا کار کوي صحیح شو. سټروک ډیث seems to occur more upon during periods of extreme heat and cold چې کله ډېر زیات هیټ وي یا کولډ وي دې د وجې د زموږ د ویزل چې کوم دی دا ډایلیټ کېږي او نیرو کېږي که نه دې د وجې څه کېږي سټروک ډیث راځي صحیح شو. نیکسټ مونږ سره چې کوم سلایډ دی په دې کې ورکړي دي کلاسیفیکیشن اف سټروک یې ورکړي کلاسیفیکیشن اف سټروک یې ورکړي که نه زیاتر چې کوم سټروک دی که نه هغه مونږ سره دوه قسمه دی اسچیمیا والا دی اسچیمک سټروک دی هیموریجیک سټروک دی. اسټیمیا چې کوم دی 70% کېږي او هیموریجیک 25% کېږي او دا 5% نور ادر دی. اسټیمیک څه ته وایي دې دا وایي که نه چې کله آرټریز بلاک شي او بلډ په مخ کې نه ځي دې ته اسټیمیک سټروک وایي او چې کله آرټریز داسې چل وشي که نه رپچر شي او بلیډینګ وشي دې ته موږ وایي هیموریجیک سټروک ورته وایي. اوس سیریبرل ایتیروترومبوس اوس په سیریبرل کې بره چې کوم دی په برین سره نږدې چې کوم دی سیریبرل آرټریز کې پرس که ترومبوس جوړ شو که نه او هغې د وایي چې کوم سټروک رالی هغې ته موږ وایي سیریبرل ایتیروترومبوسس سټروک ورته وایي څه شو. اوس کو چېرته څه پکې داسې که نه امبولیزم وشي امبولیزم مطلب دا دی په هارټ کې چېرته کلاټ جوړ شو هغه را ټرانسفر شو چاته برین ته رالی نو دې ته موږ امبولیزم نو 15% دا کېږي. لیکیونر دی ته وایي که نه 20% لیکیونر کېږي چې کوم واړه ډیپ چې کوم نری آرټریز دي په هغې کې بلاکیج جوړ شي نو هغې د وایي چې کوم دی اسټیمیک سټروک کېږي دې ته بیا موږ وایي لیکیونر سټروک ورته وایي. انفرکشن چې کوم دی اننون کاز 25% پکې اننون کاز یې پکې انفرکشن وشي څه شو مطلب سیل ډیث شي پکې لکه دغه ځای کې چې کوم سیل دی هغه ډیث شي اننون کاز یې 25%. ادر کازز چې 5% ورکړي کړي لکه فرض که سړي اکسیډنټ وکړو د هغې د وجې چې کوم دی آرټریز چې کوم دی هغه مکمل کټ شو یا چې کوم دی نور څه داسې وجه نو دا چې کوم دی ادر کې راځي ټوټ. اوس هیمریج چې کوم دی برین هیمریج دې ته وایي که نه چې کوم نږدې آرټریز وي که نه دغه ته برین ته هغه رپچر شي هغه او بلیډینګ وشي په چا باندې په برین سیل باندې ډایرکټ بلیډینګ وشي دا 12.5% چې کوم دی دا کېږي صحیح شو برین سیل ډیث کېږي. کو چېرته دا لږ بهر وي صحیح شو نو سب ایرکنایډ هیموریج څه ته وایي چې بهر وي صحیح شو د برین نه بار په ممبرین باندې چې کوم دی بلیډینګ وشي دې ته سب ایرکنایډ هیموریج بیا وایي صحیح شو.
many infraction unknown cause thought to be cause embolism چې کوم unknown cause وي دا داسې نه کېږي دا embolism نه کېږي مطلب په بل ځای کې چېرته کلاډ جوړ شوی هغه راشي چېرته برین ته راشي هغه مسله جوړه کړي. مونږ ویل کنه چې سټروک دوه قسمه دی صحیح شو مینلی چې کوم دی دوه قسمه دی یو ته مونږ وایو اسچیمیک سټروک او بل ته مونږ وایو اسچیمیک سټروک ته یو ته مونږ هیموریجیک سټروک وایو. اسچیمیک کې چې کوم دی صرف بلاکیج وشي آرټری بلاک شي او بلډ سپلای چې کوم دی مخکې نه ځي صحیح شو او په هیموریجیک کې چې کوم دی مکمل بلیډینګ کیږي. دا خبرې مونږ وکړې صحیح شو. اوس چې کوم دی خو اسانه خبرې اسچیمیک سټروک یادې کنه کاز بای سیریبروواسکولر obstruction چې کوم دی د ویزل obstruction وشي څه د وجې ترومبس جوړ شي یا چې کوم دی امبولای یا د بل ځای نه چې کوم دی کلاټرا شي هغې ته امبولای وایي او یا چې کوم دی په دغه ځای کې په خپله وشي دې ته ترومبس وایي صحیح شو. اوس چې کوم دی دا یادې کنه اسچیمیک سټروک کاز بای د لیک اف بلډ فلو ټو د برین اکاؤنٹ پر 70 to 80% سټروک چې کوم دی هغه د چا کېږي هغه اسچیمیک سټروک کېږي. اوس دا یادې کنه وایي 5 مین میکانیزم دي د سټروک سب ټایپس دا موږ په سب ټایپ کې واچو سی او فریکوینسي سره 20% چې کوم دی کنه 20% وای دا په لارج آرټری ترومبوسس کې کیږي ایتھیروسکلیروټیک ډیزیز وته وای صحیح شو. لارج چې کوم آرټریز په هغې ترومبس جوړ شي لکه سیریبرل آرټری شو چې کوم دی غټ چې کوم آرټریز دي صحیح شو نو په هغې کې 20% چې کوم دی ترومبس جوړ شي هغې د وجې کېږي. دویم یادې کنه وای 25% سمال پینیټریټینګ آرټریز دي صحیح شو هغې ته موږ لیکیونر سټروک وایو. واړه آرټریز وي په برین ته چې کوم دی ورنږدې وي صحیح شو نو هغې که چې وشو نو هغې ته موږ وایو لیکیونر سټروک. 20% چې کوم دی کنه کارډیوجینیک امبولیزم دی مطلب په هارټ کې چې کوم دی کلاډ جوړ شي او دا کلاډ ټرانسفر شي چېرته برین ته ټرانسفر شي دې ته چې کوم وشي هغې ته موږ کارډیوجینیک امبولیزم وایو. او 30% د هغې اډو کاز نه معلوم هغې ته موږ وایو کرپټوجینیک سټروک ورته وایو انډیټرماینډ کاز وي صحیح شو. او 5% چې کوم دی دا ادر وي. نیکسټ اوس موږ راځو کنه اوس یو ورکړی دی کنه اسچیمیک سټروک کې موږ ویل د ټول نه ډېر په کوم ځای کې په لارج ویزل کې چې کوم دی دا پکې کېږي. نو لارج ویزل کې څه چل کېږي خو ترومبس جوړ شي کلاډ جوړ شي او هغه چې کوم دی بلډ فلو چې کوم دی مخکې نه پرېږدي بلډ فلو نه کېږي چې نه کېږي نو کم پارټ ته چې دا بلډ ځي که نه نو هغې ته نه رسي نو لږ ټایم باید ستا هغه پارټ کې چې کوم نیوران دي کوم سیلز دي هغه ډیت شي او دې ته بیا موږ وایو څه سټروک ورته وایو. دغه خبرې هم په دې ځای کې لیکلي ګورئ وایي this is a common type caused by the clot ترومبس جوړ شي block the blood supply چې کوم بلاک شي د narrow lead low state refer to ischemia وشي. ischemia دې ته وایي چې کله د بلډ سپلای هغه پارټ ته صحیح نه کېږي ته ischemia. if the resulting leg oxygen ورته کم شي صحیح شو نو برین ډیت وشي ټیشو ډیت شي او پرمننټ ډیمیج وشي سیریبرل انفراکشن ورته وایي. دې ته څه وایي سیریبرل انفراکشن چې کله سیل مکمل شي ډیت شي نو دې ته موږ وایو سیریبرل انفراکشن ورته وایي صحیح شو. بیا دې که نه وایي اوس دا سیریبرل سرکولیشن چې کوم کېږي که نه کم سرکولیشن چې کېږي نو په دې کې دې چې شي ایتھیروسکلیروټیک پلیکس جوړ شي are found most commonly in the arterial bifurcation څه ته وایي arterial bifurcation یاد ساته کله چې یو وین دی یو آرټري ده او هغه ډیوایډ شوه کوم ځای کې چې ډیوایډ کېږي کوم ځای کې جوین کېږي دوه که نه دوه یو دوو ته ډیوایډ کېږي یا دوه رایوځای کېږي یو جوړېږي دقې ځای ته موږ وایو arterial bifurcation ورته وایو. اوس کو چې د درې رایوځای کېږي دریو راځي نو ټرایفورکیشن صحیح شو. نو دا خبر به یاد ساتي نو دا زیاتره دا پلیک چې کوم دی که نه دا کم ترومبس چې جوړېږي دا زیاتره په کوم ځای کې جوړېږي په دې جوینټونو کې جوړېږي صحیح شو. arterial bifurcation کې common site includes large vessels of the brain چې کوم large vessel دي د برین په دې ځایونو کې کېږي. notably the origin of the internal carotid چې کوم د کوم مانګه چې مخکې اول ویلیو که نه چې برین ته د ټول نه غټ چې کوم راغلي مین ویزل چې کوم راغلي آرټریز هغه انټرنل کیروټیډ دی ورټیبرل آرټریز دي. نو په دې ځایونو کې چې کوم د څه کېږي دا کېږي او جنکشن اف د بیسیلر او ورټیبرل آرټریز چې کوم دي په دې ځایونو کې دا پلیک جوړېږي او ترومبس جوړېږي او دا څه کوي اسچیمیک سټروک کاز کوي صحیح شو. بیا دی وایي ان د ایتھیروسکلیروټیک پروسیس پلیک یادې دا پلیک یادې که نه ایملګم او پیټي سبسټانس ایملګم وایي که نه مختلف قسمه میکسچر وي د پیټي سبسټانس کولیسټرول یې پکې پیټي سیلز یې پکې او فایبرز یې پکې مختلف چیزونه دې ته چې کوم دی موږ وایو ایملګم او پیټي سبسټانس دا یې صحیح شو. کولیسټرول وي ویسٹ پروډکټ اف سیلز وي کیلشیم وي بلډ کلاټینګ میټیریل وي کارډ فایبرین بلډ اپ فایبرین چې کوم دی دا هم راځي دا هم کلاټ جوړوي صحیح شو. دا ټول چیزونه راشي او دا په وین کې په آرټري کې چې کوم دی څه کي ډیپازټ شي irregular deposit on the inner lining of the arteries artery deposit شي the irregular surface that flake deposit create provide ideal place for the clot. نو چې دا کله دا ځای کې چې کوم دی ډیپازټ شي نو کلاټ فارمیشن سټارټ شي چې سټارټ شي نو هغه بیا ورو غټېږي او ابسټرکشن کاز کی او بلډ څه کی بلډ فلو
مکمل سټاپ شي. نو چې سټاپ شي نو بیا څه کېږي، برین ته چې کوم دی بلډ نه ځي، چې نه ځي هغه پارټ بیا څه کېږي، هغې سیل ډیت کېږي. نیکسټ مونږ سره دی که نه سمال ویزل سټروک دی. صحیح شو. اوس چې کوم واړه آرټریز دي که نه نو هغې کې بلاکیج راشي. اوس هغه څومره دي نو لیکیونر انفرکټ دې ته وایي که نه. لیکیونر انفرکټ مطلب چې کوم واړه صحیح شو واړه کیویټیز جوړ شي، هغه ځای کې چې کوم دی لکه یو ځای دی که نه هغه پکې ډیت شو، صحیح شو، هغه ځای کې کیویټي شو، هغه داغ پاتې شي. صحیح شو. نو هغه سیل خپل داغ پاتې شي، نو هغې ته مونږ بیا وایو لیکیونی ورته وایو، لیکس ورته وایو، یا ورته کیویټیز وایو. صحیح شو. نو دا واړه صحیح شو، څومره 1.5 نه واړه 2 سانتي میټر پورې لیکیونل انفرکټ شي. صحیح شو. دا کیویټیز چې کوم یا چې کوم دی نوم واړه 3 to 4 ملي میټر. صحیح شو. دومره انفرکټ شي. located in the deeper part of the brain in the brain چې کوم deeper part یا په دغه ځای کې موجود یا په brain stem کې موجود دي. صحیح. brain stem ما ویلو چې mid brain فون او medulla oblongata ته په شریکه سوی brain stem ته. نیکسټ مونږ سره ورکړي کنه و دې ریزلټ فرام د اکلجن. و دا څنګه کی د لیکونر انفرکټ څنګه کی اکلجن چې کوم دی کنه بلاکیج ته وي. و چې کله بلاکیج وشي پسې کی په سمالر پینیټریټینګ برانچز اف لارج سیریبرل آرټریز. سیریبرل آرټریز غټ دی کنه، د دې نه چې کله واړه آرټریز جوړ شي په هغې کې څه وشي بلاکیج وشي. صحیح شو. چې بلاکیج پکې وشي که نه نو کامنلی په کوم یو کې میډل سیریبرل او پوسټیریل سیریبرل آرټریز چې کوم دي، مینس کې چې کوم سیریبرل آرټریز دي او په پوسټیریل چې کوم شاته چې کوم سیریبرل آرټریز دي په دې کې بلاکیج وشي. in the process of healing چې کله هیلینګ د دې وشي نو لیکیونر امپرکټ لیوز بیهایند سمال کیویټیز او سمال کیویټي شاته پرېږدي، هغې ته مونږ لیکیونی وایو. ټیک شو. دې د وجې چې کوم دی ته مونږ وایو لیکیونر امپرکټ ورته وایي. بیا دی د موسټ کامن پیور موټر سټروک یوي که نه پیور موټر سټروک، بلې پیور سینسري سټروک. صحیح شو. پیور موټر سټروک کې د چل کېږي که نه مومنټ زمونږ چې کوم دی څه شي هغه مکمل لاس شي، او پیور سینسري سټروک هغې ته وایي که نه چې زمونږ سینسیشن چې کوم کېږي که نه نو هغه ټول شي هغه لاس شي. as a result patient develops one side weakness without other symptoms. یو طرف چې کوم دی مکمل شي ویک شي. Similarly, lacunar stroke in the thalamus can cause pure sensory stroke. او sensory چې thalamus کې وشي که نه pure sensory stroke وشي، نو دې د وجې څه کېږي loss of sensation وشي، sensation ختم شي. اوس بله خبره 6 basic causes دي د دې 6 basic causes څه شي دي؟ اولنی دا امبولیزم وشي، مطلب د بل ځای نه کلاټ راشي دلته ونښلي. هایپرټینشن هم کېدی شي. سمال ویزل اکالسیو ډیزیز، سمال ویزل کې چې کوم دی څه شي بلاکیج راشي. هیماټولوژي کې ابنارملیټیز راشي. بلډ چې کوم دی ډېر زیات غاړه شوی دی څه شو د هغې کاګولیشن کېږي. ټیک شو. کلاټ جوړېږي. سمال انټرا سیریبرل هیمریج وشي. صحیح شو. سمال چې کوم ویزل دی په هغه ځای کې چې هغې بلیډینګ وکړي، چې بلیډینګ وشي نو هغه کلاټ جوړ شي، نو کلاټ ته وایي چې کوم دی دغه ځای څه شي هغه سټروک بیا کاز کړي. ویزوسپازم وشي. ویزوسپازم دی ته وایي چې کوم ویزل دی هغه چې کوم دی نیر وشي مکمل داسې سټیپ شي. صحیح شو. مکمل سپازم کنټریکشن وکړي د سره کنټریکټ شي، چې کنټریکشن بلډ سپلای بیا نه کېږي. ټیک ده. نو دا و سمال ویزل کې سټروک لیکیونر انفرکټ. نیکسټ مونږ سره چې کوم دی که نه نیکسټ یې ورکړی دی مونږ سره ورکړی دی کارډیوجینیک امبولیک سټروک یې ورکړی. کارډیوجینیک امبولیک سټروک مونږ داسې ویل که نه چې کله هارټ کې کلاټ جوړ شي او دا کلاټ ټرانسفر شي برین ته، او برین کې یو ځای کې چې کوم دی ونښلي او بلډ سپلای ختمه کړي، بلډ چې کوم دی بلاک کړي. صحیح شو. چې بلاک کړي نو هغه بلاک چې کوم دی بیا بلډ چې کوم دی سپلای نه کېږي برین ته، نو برین بیا ډیت کېږي. دې سټروک ته مونږ وایو کارډیوجینیک امبولیک stroke ته وایي. امبولس یا is a wandering clot. wandering clot دې ته وایي که نه چې هغه ګرځي. صحیح شو. and embolic stroke is caused by the wandering of moving blood travels from its origin of the brain. مطلب هارټ نه سټارټ شي. it affects the large proximal cerebral vessel. چې کوم proximal cerebral vessel دي کوم سټارټ والی چې کوم vessel دي که نه هغه افیکټ کوي. صحیح شو. upon lodging at the bifurcation کوم ځای کې نښلي بایفورکیشن چې کوم دي. صحیح شو. کوم جوینټونه چې کوم دي د ویزل چې کوم ځای کې ډیوایډ کېږي دغه جوینټونو کې دا نښلي. صحیح شو. د امبولس ټریولز کویکلی ټو د برین ته راشي بیکم لارج او هلته ونښلي سمال آرټریز کې ونښلي. صحیح شو. تھرو وچ کین ناٹ پاس او بیا چې کوم دی بلډ نه پاس کېږي، چې نه پاس کېږي بلاک شي. امبولی کین بي فارم فرام د کیلشیم نه جوړي یا چې کوم دی کولیسټرول نه جوړي، ایر نه هم کېدی شي، بلډ پروټین نه هم کېدی شي او پلیټلیټس هم کېدی شي، بای پروډکټ اف انفیکشن هم کېدی شي اف دی هارټس. انر لایننګ انډوکارډایټس. انډوکارډایټس مطلب چې کوم انر لیر دی د هغې چې کوم انفیکشن دی هغې ته موږ وایو انډوکارډایټس. صحیح شو. د دې بای پروډکټ هم کېدی شي. د موسټ کامن کارډیک کنډیشن چې کوم دی څه شي دی هغه امبولای دی. صحیح شو. آر ایټریل فایبریلیشن پکې وشي. آر ایټریل فایبریلیشن دې ته وایي که نه چې
اټریا چې کوم دی کنه د هارت والا هغه ابنارمل ریدم سٹارټ والولر ډیزیز چې کوم د والز والا ډیزیز هارت وال چې کوم ډیزیز ان د پریزنس اف پروستیټیک هارت وال یا چې کوم دی هارت چې کوم ارټیفیشل وال یا هغې ورته لګولي د هغې د وجې دا کنډیشن کیدی شي شو کارډیک کنډیشن دا یاد دی دا کوم کنډیشن دی د کارډیک والا شو دا کنډیشن دی موست کامن انډوکارډایټس هم کیدی شي انر لیئر چې کوم د هارت دی شو انډوکارډیم چې کوم دی د هغې انفیکشن کیدی کنجسټیو هارت فیلیر هم کیدی شي هارت چې کوم دی هغې دننه چې کوم ویسل دی نیرو کیدی شي مایوکارډي انفراکشن کیدی شي آی ایم کیدی شي هارت اٹیک هم ته کیدی شي دا د کارډیک کنډیشن دی او د دې د وجې چې کوم دی سټروک کیدی شي چېرته برین کې سټروک کیدی شي او دا بیا مسلې جوړوي ٹھیک شو بل نیکسټ چې کوم دی که نه نیکسټ ورکړی دی موږ سره the frequent sites of the arterial and cardiac abnormality caused in the ischemic stroke دلته ورکړی site of large arteries and small penetrating arteries thrombosis ورکړی او دلته source of cardiogenic embolism دا هارت دی سی شو په هارت کې چې کوم دی لیفت وینټریکل ترومبوس کیدی شي سی شو والور ډیزیز هم کیدی شي اټریل فایبریلیشن وشي یا کارډیوجینیک امبولای وشي دلته امبولس جوړ شي دا امبولس بیا ترانسفر کیږي سی شو ایورټیک آرچ پلیک دا پلیک چې کوم دی برزي دي شي او دا بیا څه کوي دلته پینیټریټینګ آرټری ډیزیز شو دلته هم دا کیدی شي فلو ریډیوسینګ کیروټیډ سټینوز دا دی زی مکمل بند کړی سی شو دا پلیک راځي دلته انهلی کیروټیډ پلیک ود د arteriogenic emboli دا امبولس چې کوم دا ترانسفر کیږي انټراکرینیل ایتھیروسکلیروسس دا څه دلته راځي او دا دې کې څه کوي په برین کې څه کوي کلاټ جوړوي چې کلاټ جوړ شي که نه نو بیا بلډ سپلای نه کیږي برین سیل ډیمیج کیږي ډیت کیږي نیکسټ موږ سره چې کوم دی که نه ورکړي دي دا خبرې وکړي ورکړي چې ورکړي وایي سټروک دی چې شو کلاټډ آرټري دلته کلاټ شوی دی او کولیسټرول پلیکس دې ځای کې جوړ شوي دي بیا بلډ کلاټ ټریولینګ ټو د برین دا اوس بلډ کلاټ دی د برین ته ځي او بلډ کلاټس ټریولینګ ټو د برین دا دی دا چې کوم کلاټ دا جوړ شوي بلډ کلاټس دیټ فارم چیمبر دا جوړ شوی دی دلته نو سمپل خبرې بیا ورکړی دلته که نه سټروک ورکړی نو دا چې کوم دی ته ورکړی افیکټیو پورشن اف دی برین ورکړی دا افیکټ شوی دی ولې دې ځای کې چې کوم دی دلته د امبولس راغلی بلاک کړی دی بلډ سپلای ورته ختمه کړي چې ختمه کړي ده نو دلته افیکټ شوی دا ځای انټرنل کیروټیډ آرټري دی داسې شو بیا دی که نه دا کامن کیروټیډ آرټري ورکړی دا امبولس دی جوړ شوی دی دا به اوس په بره ځي داسې آرټري فیبریلیشن دی صحیح شو مطلب ابنارمل ریدم دی ابنارمل کنټریکشن ریلیکسیشن کې ترومبس جوړ شو صحیح شو هارت دی دا نیکسټ موږ سره ورکړي دي که نه چې اسچمیک سټروک پیتوفیزیالوجي ورکړي پیتوفیزیالوجي داسې ده که نه وایي ایتھیروسکلیروټیک پلیک رالی شو ترومبس جوړ شو لارج سیریبرل آرټریز کې ترومبس جوړ شو نو څه چلو شو آرټریز اوکلژن شو مطلب بلاکیج وشو چې بلاکیج وشو که نه اسچیمیا کا شو نو اوس به بلډ په مخ کې نه ځي که نه نو د هغې ته موږ وایو اسچیمیا صحیح شو ود ریسپیکټ ټو برین ایریا نو چې بلډ نه ځي که نه نو اکسیجن او نیوټرن به برین ټیشو ته نه میلاویږي نو چې نه میلاویږي بیا به څه چل کېږي بیا به داسې چل کېږي که نه چې اکسیجن ډیپرایویشن فرام مور دین 3 to 4 منټس کې دننه کو چېرته برین ټیشو ته دغه میلاو نه شو که نه اکسیجن ته میلاو نه شو انفراکشن به کېږي مطلب ډیت په کاز کېږي د دغه ټیشو او بیا به دغه ځای کې څه کېږي اډیما به ټیشو به ډیت کېږي اډیما به کېږي او دې ته بیا موږ وایو سټروک ورته وایو دغه ځای به ختمېږي دا ځای به ډیمیج کېږي دا مکمل بیا خپل فنکشن لاس کوي نیکسټ موږ سره چې کوم سلایډ دی په هغې کې ورکړي که نه امبولس ورکړي ترومبس دی ترومبس په ځای باندې صحیح شو امبولس چې کوم دی هغه څه کې ګرځي ټیک ده دا به یاد ساتي ترومبس په ځای باندې او امبولس هغه چکرې وایي په بلډ کې نیکسټ موږ سره دی اسچمیک سټروک نو دا اسچمیک سټروک ورکړی صحیح شو دلته تاسو خیال وکړئ که نه دا دې ځای کې اسچمیک دلته بلاکیج جوړ شوی دی د وجې دا دلته فنکشن چې کوم دی خرابېږي نیکسټ سلایډ کې ورکړي دي که نه نیکسټ سلایډ کې دا مکمل دا پارټ یې مکمل ډسټرای شوی دی صحیح شو بلاکیج د وجې دا اسچمیک بیا د اسچمیک پینومبرا یاد بساتې ګورم پرس کا دا پارټ چې کوم دی دا پارټ چې کوم دا ډیمیج شوی دی صحیح شو د دې نه دا پارټونه نه دي که نه د سټروک چې چاته کوم ځای ته شوی دی که نه دا ګیر چاپېره خو نورم سیلز دي که نه نو دغې سیلز ته چې کوم دی لږ سپلای کېږي خو مکمل چې کوم دی سپلای ورته نه کېږي د بلډ فلو که نه خو لکه ډیت نه دی ډیت لا نه دی شوی صحیح شو نو دې ټیشوز ته دا ګیر چاپېره چې دي که نه د دې کور نه د دې سټروک نه د کوم ځای کې چې سټروک شوی دی د دې نه ګیر چاپېره چې دا کوم ټیشوز دي که نه دې ټیشوز ته مونږ وایو اسچمیک پینومبرا ورته وایو دې ته څه وایو مونږ اسچمیک پینومبرا دوی چې کوم دی که نه دوی بس ډیت ته نږدې دي صحیح شو ډاینګ دي ډاینګ کېږي مطلب ډیت ته نږدې دي صحیح شو
خو د دې بچ کول لپاره چې کوم دی بیا زر چې کوم دی ډاکټر خپل میډیسن خپل ارسول ورکړي نو بس ایسه بیا دا ټیک شي. in the evolution of stroke چې کوم دی اوس کله سٹارټ دی چې there is usually central core of dead and dying cell. central core دی ته لکه دا کوم ځای چې دا ختم شوی دی مکمل سیل ډیډ شوی دی ته central core وایي شو. او دا غیر چاپیره چې کوم دی کنده surrounding cell دی نو surrounding of the ischemic area دا surrounding ischemic area minimally perfused cell پریپیوز دی ته وایي کنه چې هغې ته بلډ سپلای ډېره کمه کېږي څه شو هغې سیل ته موږ پریپیوز سیل وایي. دغې ته موږ وایو پینومبرا ورته وایي. دې سیلز ته به ته څه وایي پینومبرا به ورته وایي څه شو. برین سیلز of the penumbra receive marginal blood flow. اوس دا کم پینومبرا چې کوم دي کنه دوی ډېر زیات کم بلډ فلو اخلي او د دوی میټابولیک چې کوم اکټیویټیز هغه مکمل امپیرډ کېږي بس ډای کېږي څه شو ډیت ته روان دي ډیت طرف ته روان دي. electrical activity of the cell fails but structural integrity is maintained. الکتریکلی خو چې کوم دی کار نه کوي مطلب میټابولیک نیډ ورته صحیح نه دی صحیح شو نو خو سټرکچر چې کوم دی مینټین دی لا پوره ډیت شوي نه دي صحیح شو. نو دې ته وایي پینومبرا وایي صحیح شو. او اسچمیک پینومبرا څه ته وایي چې کله د بلډ سپلای څه شي او ته کمي نو دې ته بیا وایي اسچمیک پینومبرا ورته وایي او دې سیلز ته مونږ پینومبرا وایي. نیکسټ مونږ سره چې کوم سلایډ دی په هغې کې ورکړي که نه وایي که چېرته ستا لیفټ طرف چې کوم دی که نه فرض که لیفټ طرف ستا سټروک وشو نو ستا به رایټ طرف چې کوم دی کار نه کوي ځکه چې دې ځای کې چې کوم دی که نه چې کوم ټریک دی کوم نیوران دي که نه نو هغه په دې دغه سره چې کوم دی که نه پونز نه ښکته دې ځای کې دا داسې کراس شوي دي چې د لیفټ والا کوم دی هغه رایټ طرف ته راغلی دی رایټ والا چې کوم دی هغه لیفټ طرف ته داسې تللی څه شو. نو د رایټ طرف ستا چې کوم دی لیفټ طرف کنټرول کوي لیفټ طرف ستا رایټ طرف کنټرول کوي څه شو د کراسینګ د وجې څه شو دا ټریک چې کوم د نیوران والا ټریک دی هغه کراس شوی دی په دغه لږ ځای کې نو یو طرف او بل طرف ته تلي. نو وایي که نه وایي ستا رایټ چې کله لیفټ طرف کې سټروک وشو نو څه چل به کېږي رایټ طرف کې به هیمیپلیجیا کېږي څه شو مطلب ستا رایټ طرف به چې کوم دی هغه پیرالایسس کېږي هغه به چې کوم دی پیرالایز شوی مکمل. سپیچ به دې کوم سپیچ لینګویج کې به دې مسلې وي سلو پرفارمنس به وي ویژوال فیلډ ډیفیکټ به وي څه شو او اویر اف ډپریشن انزایټي به وي امپیرډ کمپریهنشن ټول څه به چې کوم دی ستا ګډوډي څه شو تاسو څوک وایي چې 2+2 نو ته به ته وایې 5 نو اوس د دې څه مطلب شو. لیفټ چې کوم دی که نه لیفټ برین څه شو دا مکمل ډیمیج دی رایټ باډي چې کوم دی ویکنیس دی دلته دا خبره کوي لیفټ وایي چې کوم دی خراب شو نو رایټ په چې کوم دی کار نه کوي دا خبره دلته کړې. اوس نیکسټ چې کوم ورکړی که نه اوس که چېرته رایټ طرف خراب شو نو څه لیفټ طرف به دې کار نه کوي صحیح شو. دغه خبره ده هم دغه خبره څه به پیرالایز لیفټ سایډ به پیرالایز شي څه هیمیپلیجیا به ته وشي مطلب هیمیپلیجیا مطلب دا دی چې رایټ لیګ او رایټ آرم چې کوم دی ستا به مکمل هغه کار نه کوي. او سپیشل پرسپچوال ډیفیسټ چې کوم دی ټینس ټو مینیمایز پرابلم short attention span visual field defect impaired judgment impulsive impaired time concept that I don't feel where left side دا د پته نه لګي زما left side او داسې وایي چې بس دا راپسې نشته. right brain damage left body weakness صحیح شو سمپل خبرې. نیکسټ موږ سره دی hemorrhagic stroke. نو ما وویل چې په hemorrhagic stroke کې داسې چل وشي که نه چې بلډ ویزل چې کوم دی هغه رپچر شي. اوس دا څنګه رپچر کېږي ګوره دا پرس که بلډ ویزل دی نارمل چې کوم دی په دې کې بلډ سپلای کېږي نو په دې باندې پریشر سیوای شي شو دې ځای کې اکثر دغه شان چې کوم دی داسې بیلون شان جوړ شي شي بیلون شان جوړ شي که نه پریشر سیوای شي دې بیلون ته مونږ وایو انیورم مونږ وایو صحیح شو انیورم. نو په دې باندې پریشر چې ډېر زیات سیوای شي دې ځای کې دا رپچر شي دې ځای نه بلډ بهر راوځي چې بلډ بهر راوځي نو په برین ورشي یا چې کوم دی که په برین ورلل که نه نو هغې ته مونږ وایو انټرا سیریبرل هیمریج او که چېرته بهر چې کوم دی سپیس ته ورلل صحیح شو سب اریکنایډ سپیس ته رالل بیا ورته موږ سب اریکنایډ هیمریج ورته وایو صحیح شو. نو دې سټروک ته بیا موږ څه وایو هیمریجیک سټروک ورته وایو. نو هیمریجیک سټروک ته دوی لیکي د موسټ فریکوینټ فیټل سټروک ریزلټ فرام د سپونټینیس رپچر اف د سیریبرل بلډ ویسلز بلډ ویسل پکې رپچر شي او د دې څومره د دې 20 to 25% چې کوم دی دا سټروک کېږي صحیح شو. ان دې سټروک په دې سټروک کې د چل کېږي بلډ سیپس فرام ا هول ان د بلډ ویسل وال انټو د ایدر برین اټسیلف برین باندې چې کوم دی بلډ ورشي بلډ راوځي او په برین باندې ورشي دې ته وایي انټرا سیریبرل هیمریج. او چېرته سپیس ته ورشي د برین نه ګیر چاپېره ممبرین سپیس دی هغې ته موږ سب اریکنایډ سپیس وایو په هغې کې چېرته ورلې بیا ورته موږ وایو سب اریکنایډ هیمریج ورته وایو صحیح شو. اوس دې کې داسې چل وشي که نه د ریزلټنګ هیمریج مے کاز نو فوکل هیماټوما جوړ شي هیماټوما مطلب بلډ کلاټ جوړ شي صحیح شو. ایډیما وشي بلډ چې کله بهر راوځي او هغه کلاټ جوړ کړي دې ته موږ هیماټوما وایو صحیح شو. ایډیما وشي کمپریشن اف دا چې کوم دی په برین کنټینټ باندې سره وړي داسې کمپریس کړي نو دا بیا سټروک کاز کوي صحیح شو.
بل چې کوم دی که نه د موست کامن predisposing factor مونږ ویلو هغه فیکټر کم چې ریسک سیوا کوي صحیح شو د هیموریجیک سټروک نو هغې فیکټر ته مونږ وایي هغې فیکټر ته مونږ وایي predisposing factor وته لکه ایج چې کوم دی که ډېر زیات ایج چې کوم دی دا هیموریجیک سټروک سیوا کوي هایپرټینشن هم ادر کازز د دې دا دي که نه ټراما وشي یا ایروجن آف دی ویزل کېږي صحیح شو بای ټیومر د هغې د وجې چې کوم دی ویزل ایروجن کېږي د وجې هم کېږي صحیح شو بلډ چې کوم دی کاګولیشن وشو ډس آرډر بلډ کاګولیټ کېږي ځای په ځای ویسکولایټس کې مطلب انفلیمیشن کېږي ځای په ځای د ویزل انفلیمیشن کېږي یا داسې ډرګز چې کوم دی هغه کاز کوي انیورم مونږ وی چې کله داسې ببل جوړ شي صحیح شو د پریشر راشي او کم ویک ځای نو هغې داسې بهر روزي بلجنګ روزي صحیح شو هغه اکثر رپچر شي نو انیورم کاز کوي بل دی ارټیریو وینس مال فارمیشن دې ته وایي که نه چې د ارټیز او د وین چې کوم دی فارمیشن صحیح نه شوی د هغې فارمیشن صحیح نه شوي د هغې جنکشن صحیح ټیک نه شوی صحیح شو نو چې نه شوی دې ته موږ ارټیریو وینس مال فارمیشن AVM ورته وایي صحیح شو ار structure abnormality that can cause sudden hemorrhage دا sudden hemorrhage cause کولی شي صحیح شو یاد بساتي دا structure abnormalities along with other signs strokes vomiting اوس کې headache چې کوم دی ډېر زیات وي ډېر زیات تیز headache وسره وي صحیح شو نیکسټ مونږ سره ورکړي که نه causes of the hemorrhagic stroke نو کاجز خو مونږ ته پته دی صحیح شو هایپرټینشن دی ایډوانس ایج دی هیډیک انجری دا انیورم دی ایروجن اف دی ویزل بای ټیومر شو ویسکولایټس شو انفلیمیشن اف دی ویزل ته مونږ ویسکولایټس ډرګز هم کولی شي بلډ کاګولیشن ډس آرډر مطلب بلډ کاګولیټ کې کلاټ جوړي یو کلاټ تاله چې کوم دی هیموریجیک سټروک کاز کولی شي نیکسټ مونږ سره دی هیموریجیک سټروک څنګه کیږي ګوره ها بی پی چې کله سیوای شي که نه نو سیریبرل بلډ ویزل کې چې کوم دی پریشر سیوای شي که نه نو هغې چې کوم دی رپچر شي ویزل رپچر شي او بلډ ترې روځي لیکیج ترې وشي سراونډینګ ټیشو ته او چې کله بلډ چې کله بهر روځي که نو هغه چې جم شي هغې ته مونږ وایو هیماټوما اوس دا هیماټوما چې کوم دی دا پریشر راوړي په چا باندې په برین ټیشو باندې پریشر راوړي او دننه چې کوم انټرکرینیل پریشر دی که نه هغه سیوا شي نو چې سیوا شي که نه نو زمونږ داسې چل وشي که نه کمپنسیټري ډیکریز ان د بلډ سرکولیشن او بیا داسې چل کېږي چې دا چې کوم پریشر په دې برین سیل باندې راغلی نو هغوی برداشت کولی نشي چې نشي برداشت کولی چې کوم دی زموږ بلډ سرکولیشن چې کوم دی هغه ډیکریز شي ورته نور ورته ډیکریز شي مطلب کمپنسیشن ورته کوي چې بلډ نور ورته لاړ نشي صحیح شو نو دې د وجې بیا سیل ډیت شي چې سیل ډیت شي نو هرنیشن اف دی برین وشي مطلب ځای په ځای چې کوم دی هرنیا مطلب داسې سیل چې کوم دی لږ بهر روځي چې بهر روځي که نه نو هیماټوما د وجې صحیح شو نو دې ته بیا مونږ وایو چې دا څه وشو هیموریجیک سټروک وشو نیکسټ مونږ سره چې کوم دی که نه ورکړی هیموریجیک سټروک ورکړی دی ټیک شو دا دی دا یې چې کوم دی دا انیورم دی هغه رپچر شوی دی نه بلډ راوتی دی چې بلډ ترې ووتو نو دا چې کوم دی ځای په ځای چې کوم دی ځای څه کوي دا ډسټرای کوي برین سیل خرابوي ته نیکسټ ورکړی دی که نه دا وګوره دا چې کوم دی هیموریجیک سټروک دی ټیک ده نیکسټ ورکړی دی برین آن د انټرا سیریبرل هیموریج په برین د پاسه باندې بلیډینګ رالی نو دا خبره خو مونږ وکړه صحیح شو ان دس ټایپ اف هیموریجیک بلډ لیکس فرام د سمال ویزل ایٹ د بیس اف د برین باندې چې کوم دی څه راشي بلډ راشي لانګ ټرم ایکسپوجر اف د های بلډ پریشر از thought to weaken wall of the small arteries and eventually they burst چې کله بلډ پریشر ډېر زیات وي که نه او ډېر ټایمه پورې هایپرټینسن شي کوم پیشنټ وي د هغوی ارټري چې کوم دی هغه ویک شي او اخر کې داسې چل وشي چې رپچر شي نو چې رپچر شي بلډ راوځي او په برین سیل باندې ورشي او بیا پریشر سیوای شي او برین سیل ډیت کړي about 2/3 of patients with the intracerebral hemorrhage have history of hypertension دا هیموریج چې چاته کېږي وي ته زیاتر سي هایپرټینشن مریضان یې ډایبیټیز یې ورته ایتیروسکلیروسس یې ورته ایکسلریټ د ډیمیج نو دا څیزونه نور هم سیوا کوي صحیح شو ډایبیټیز او ایتیروسکلیروسس دا ډیمیج نور هم سیوا کوي بیا دی وایي ادر کازز بلیډینګ انټو د برین انکلود برین ټیومر دا بلیډینګ چې کوم دی که نه د دې کاز څه دی نو برین ټیومر هم کیدی شي ټراما هم ورته کیدی شي ارټیریو وینس مال فارمیشن هم کیدی شي مطلب وینز او ارټي صحیح نه جوړ شوي ټیک شو د هغې فنکشن د هغې جنکشن صحیح نه شوي سټیمولینټ ډرګ لکه امپیټاماینز چې کوم دي کوکین دي دا چې ته استعمالوې که نه دې د وجې چې کوم دی هیموریجیک سټروک کیدی شي
انټرا سیریبرل هیمریج څنګه کیږي اکاونټ په 10 to 15% چې کوم دی دا کیږي په ټول سټروک کې. and the onset of symptoms acute اول سر کې لګ شي شو with the severe headache ډیر زیات headache چې decrease consciousness او consciousness رو کمیږي شي. other symptoms depends on size location of the hemorrhage. اوس hemorrhage کو ډیر شي نو ډیر زیات severe symptoms او ساينس به وي او کولیک شوی نو بیا به دومره نه شي شو لوکیشن باندې ډیپند کوي په سایز باندې ډیپند کوي. نیکسٹ موږ سره دی انیورمل سب ارکناید هیمریج. انیورم اوسې شو داسې بل شو او هغه چې کوم دی رپچر شو هغه سب ارکناید سپیس ته چې کوم دی هیمریج وشو د بلیډینګ وشو دی ته موږ سب ارکناید هیمریج وایي شو. انیورمل سب ارکناید از ا ټایپ اف هیمریجیک سټروک caused by the rupture of cerebral aneurysm and resulting bleeding which is cerebral subarachnoid space that extend well beyond the site of the origin. نو سب ارکناید سپیس ته چې کوم دی بلیډینګ وشي او دې ته موږ بیا څه وایو سب ارکناید هیمریج ورته وایو. An aneurysm is a bulge at the site of localized weakness in the muscular wall of the artery. دا قشان یو ببل شان جوړ شي صحیح شو په ویزل کې دا قشان ببل شان جوړ شي دا ببل شي دا رپچر شي دی نه روزي بلډ نو دې ته موږ وایو دی ببل ته موږ وایو انیورم ته وایو ټیک ده. most cerebral aneurysm most secular aneurysm مطلب سیکشن داسې سیکس جوړ کړی شي کال بیری انیوریم دا اوس ما جوړ کړی دا بیری انیوریم دی. they usually occur in the anterior circulation. anterior چې کوم circulation مطلب مخې ته چې کوم circulation د برین مخې ته شي یا are found bifurcation چې کوم joints دي شي شو. other junction vessel such as those of the circle of Willis چې مونږ کوم ویلو کنه په هغې کې چې کوم جنکشن راځي په هغه ځایونو کې دا انیورم کیږي او څه کیږي رپچر کیږي او برین هغه پارټ بیا خطرناک وي مطلب چې کار پرېږدي شو فنکشن خپل نه کوي. the incidence of higher in the people with a certain disorder دا disorder دی کنه لکه polycystic kidney disease نو دوی کې دا کنډیشن زیات کیدی شي دا سب ارکناید هیمریج چې کوم دی شو یا فایبرو مسکولر ډسپلیزیا چاته دای شو یا correctation of the aorta شو کنټریکشن aorta کنټریکشن شي شو او دا وته شي یا چې کوم دی arterio venous malformation of the brain نو دا داسې کنډیشن دی چې دا چاته وی کنه نو د هغې د وجې بیا څه کیږي سب ارکناید هیمریج دا رست کوم دی دا نور هم سیوا کیږي کیسز د دې سیوا کیږي. بیا دی موږ سره کامن سایټ اف بیری انیورم کامن سایټ چې کوم دی نو دا بیری دی د بیری شان شیپ کې دی شو دا انیورم دی نو انټیریور کمیونیکیټینګ آرټری سره کې دی شي. ټرایفورکیشن چې درې دغه وي چې دې ځای کې دا ورکړی دا بیری ورکړی انټرنل کیروټیډ کمپلیکس نو دا چې کوم دی کامن سایټس دي د انیورم. نیکسٹ موږ سره دی کنه کلینیکل مانیفیسټیشن دی. کلینیکل مانیفیسټیشن کې څه ورکړي دي ګورم بیفور رپچر نه مخکې او افټر رپچر. نو رپچر نه مخکې چې کوم دی انیورم اسیمپټومیټیک شي شو 10 to 20% پیپل کې چې کوم دی سب ارکناید هیمریج کیږي او هیسټري سوي اټیپیکل هیډ مطلب نارمل چې کوم هیډیک وي هغه وته شي شو ډیز ویک پورې د قشان وي او چې کله هیمریج چې کله کیږي شي شو د دې نه لکشن مخکې سجیسټینګ پرزنس اف سمال لیک نو لږ لیکیج کیږي. افټر رپچر څه چل کیږي نو آنسیټ اف سب ارکناید انیورم رپچر شي چې کله رپچر شي کنه سډن او سیویر هیډیک وي شي شو داسې ورته ښکاري کنه چې دا زما په لایف کې د ټولو نه زیات هیډیک و داسې قسم هیډیک درته راشي. اوس چې کله بلیډینګ سیویر شي نو هیډیک کمپنیډ بای کولیپس لاس اف کانشیس وومیټینګ هم ورځي دا به یاد ساتي نیوچل ریجیډیټي نه کې چې کوم د سټیپ شي داسې چین طرف ته نه راځي شي شو مکمل کلک شي. پوټوپوبیا وته شي لایټ انټالرنس مطلب چې لایټ نشي ټالریټ کولی. کرینیل نرو ډیفیسټ وته راشي کرینیل نرو 2 او سم ټایم 3 او 4 چې کوم دي دا مکمل شي دا ډیمیج شي پکې. ډیپلوپیا مطلب ډبل ویژن شو بلډ ویژن شو سټروک ساینډروم وته راشي شو. فوکل موټر اینڈ سنسری ډیفیسټ مطلب چې یو طرف به کار نه کوي شو او سنسیشن به لاس شوي. سیریبرل ایډیما ده او انکریز انټرکرینیل پریشر به سی وشو ایډیما به چې کوم دی سکی دا به کیږي. دا بالکل اسانه خبرې شو ګران پکې داسې خاص نشته. نور چې کوم کلینیکل مانیفیسټیشنز دي هغې پکې ورکړي که نه د دې چې کوم ساین اینډ سیمپټمز دي هغه ډیپینډ کوي په لوکیشن اف افیکټډ ویزل. اوس برین کې چې کوم دی کوم ځای کې ویزل ډیمیج شوی دی که نه نو کوم پارټ ډیمیج شوی دی نو بیا د هغې نه موږ ته د ساین اینډ سیمپټمز پته لګي چې کوم پارټ به اوس کار نه کوي ټیک شو.
ځکه د برین هر یو پارټ چې کوم خپل خپل فنکشن کوي. سیمټمز آف سټروک الویز سډن وي سی شو مطلب پته هم نه وي ډایرکټ اس طرح شي فوکل مطلب یو پارټ په کیسته خراب شي او ون سایډ مطلب یو طرف مکمل استه خراب شي. موست کامن سیمټمز څه شي د فیشل ډروپ یو طرف چې دا کوم مخ ته کنه دا مکمل شي مکمل راوغورځيږي سی شو د بل شان شي او عام ویکنس شي یو لاس چې کوم مکمل کار پرې او سپیچ چې کوم د سلرډ شي مطلب صحیح خبرې نشي کولای. ادر فریکوینٹ سټروک سیمټمز څه شي یونیلیټرل نمنس دی مطلب یو طرف مکمل نمنس شي سی شو یو خپل یو لاس ویژن لاس شي ون آی او ون آی د چې کوم ویژن دی کنده چې لاس شي د موږ وایو ایموروسیس پیوګکس دا موږ په ټرانزیت اسچمیک اٹیک کې ویلو سی شو ټو ون سایډ چې کوم د ته کتلې د سینې یو طرف ته کتلې نشي سی شو د هیمی انوپیا وای چې د مخامخ د ګوري او د یو طرف ته ګوري کتلې باندې شي چې د هیمی انوپیا وای. لینګویج چې کوم ډیسټربنس دا پکې راشي اپیزیا وته دا ټرم یاد ساتي سی شو سډن او ان ایکسپلینډ امبیلنس اټیکزیا وته مطلب کوارډینیشن به ټول ګډ وډ شي سی شو ځان به بیلنس کولای نشي. سیزر به راځي جټکیشن به راځي میموري لاس کیږي سی شو بیا سره ته یاد نه کیروټری اسچیمیا کازز مونوکولر ویژوال لاس کیږي سی شو مطلب یو چې کوم سترګې والا نظر وي مکمل لاس شي ختم. او موږ سره چې کوم دی اپیزیا کاز کی مطلب لینګویج ډیسټربنس کاز لکه اوس ډومیننٹ چې کوم هیمسفیر دی کنه هغه کې ډیمیج رالی کنه نو کیروټری اسچیمیا د وجې نو اپیزیا کاز مطلب هغه زموږ لینګویج چې کوم دی مکمل خراب شي. او هیمی نیګلیکټ مطلب چې نان ډومیننٹ هیمسفیر لکه بل هیمسفیر چې کوم دی هغه خراب شو صحیح شو د هغې د وجې چې کوم دی بیا لږې خبرې چې کوم دی هغه واپس مونږ نشو کولی. دس جل پکې کېږي که نه کنټرالیټرل سینسري موټر لاس مطلب کنټرالیټر دې ته وایي که نه چې دواړه چې کوم سینسیشن دی څه شو د دواړو خپو یا چې کوم د دواړو لاسونو چې کوم سینسیشن دی یا چې کوم د یو طرف چې کوم سینسیشن هم مکمل شي هغه لاس شي څه شو کنټرالیټرل چې کوم دی. بل دی اپریکزیا دا ټرم به یاد ساتي څه شو انیبیلیټي ټو میک پرپسفل موومنټ مطلب چې داسې صحیح نشي ګرځېدی څه شو ټیک نشي ګرځېدی. اګنوسیا به یاد ساتي انیبیلیټي ټو ریکګنایز آبجیکټ مطلب سیزونه ورته یاد نه وي څه شو هر څه تېرېږي. ورټیبرو بیسلر اسچیمیا څه چل کوي ورټیبرو بیسلر چې کوم آرټریز د هغې اسچیمیا وشي نو انډیوس اټیکزیا مونږ ورته وویل څه شو بیلنس یې نه وي ان ایکسپلین بیلنس مطلب کوارډینیشن ګډوډ ډیپلوپیا ډبل ویژن هیمی انوپیا به ورته څه شو دا ټکي مونږ یو ویل څه یو طرف ته به کتلی نشي هیمی انوپیا یو طرف ته به کتلی ورټیګو مطلب سر به پرې ګرځي کرینیل نرو ډیفیسټ به وشي کرینیل نرو به ډیمیج کیږي. او بیا د کنټرالیټرل هیمیپلیجیا مطلب کنټرالیټرل چې کوم د لیمز دي څه شو لیمز مطلب د خپې دي یا لاسونه دي که نه دې کې به چې کوم دی څه راځي دوی به خپل فنکشن لاس کوي. ایروزل ډیفیکټ به پکې هم راځي څه شو چې کوم ایروزل والی چې کوم ډیفیکټس دي هغه به پکې هم راځي. نیکسٹ موږ سره دی که نه ورکړی دی ترومبوټیک سټروک یې ورکړی دی امبولیک سټروک یې ورکړی دی. نو ترومبوټیک سټروک دې ته وایي لکه دې ځای کې ترومبس جوړ شو د هغې د وایي چې کوم دی سټروک خاص شو هغې ترومبوټیک وایي امبولیک دې ته وایي چېرته هارټ کې چېرته اوس ترومبس جوړ شو که نه ترومبس او هغې نه یو کلاټ هغې نه چې کوم دی یو هغه کلاټ چې کوم دی ټرانسفر شو دلته رالی برین کې دلته جمع نو ایریا او دی نو دې ته بیا موږ وایو امبولیک سټروک ورته وایي. بلډ کلاټ ترومبس بلاک فلو of blood in the brain cerebral hemorrhage چې کوم دی کېږي نو area of bleeding ورکړی. fatty plaques the clots embolism breaks away from flow brain where it blocks in artery مطلب د بل ځای نه راشي او هغه دې ځای کې ډیمیج جوړ کړي د امبولیک سټروک وایي سمپل خبرې څه شو break in the blood vessels in urine in the brain. نیکسٹ یې ورکړی دی که نه ډایګنوزز ډایګنوسټک ایوالویشن یې ورکړی سی ټي سکین په ذریعه مونږ ګورو ایم آر آی په ذریعه کتلی شو کیروټیډ آرټري الټراساؤنډ باندې ګورو او ډاپلر سونوګرافي ډاپلر الټراساؤنډ ولکو د ساؤنډ په ذریعه چې کوم دی مونږ معلومو چې کوم ځای کې دا شوی دی چې دا سټروک شوی دی کوم ځای کې کوم ځای کې خرابي راغلي په برین کې دا ټول مونږ ګورو دا ډایګنوسټک ایوالویشن صحیح شو.